گرانه زپلی او بیروزگارا زلمی اوس پدې تکل کې دی چې د خپل عمر نه دی درې سلور چند سیوا وی خو چې بهر ملکې وی ور سره وادو کی دا ترند نن سبا ډیر په تیزی سره روان دی او دا خبر په یوا پهنه باندې دوه خبرونه چرالل نو زی لا زیات بیا خوشبینه هم کړم او پریشان هم کړم دا دواړه علامتونه درته وایم خو د دې په څیر په سوشل میډیا باندې هر دویم ورځ کتل کیږي دا چې د بهر ملک نه زمونږ د نیاګانو په عمر کې دغه پیغلې را روانې دي پښتونخوا ته او ورسره ودونه کیږي که بیا په ټول پاکستان کې وګورو نو په پښتونخوا کې بیا بونیر ته چارسدې ته او تر دیر پورې دغه د مکسیکو د چیلی او ورسره بیا اوس پکې د چاینیز اضافه هم وشوله نو ښکاري داسې چې راتلونکی کوم نسل دی دا به ډیر مکسچر پیدا کیږي. زما د دې نقطې د بیانولو چې کوم غرض او مقصد دی هغه دا دی چې زموږ په دې سیمه باندې دا څومره چې ګراني ده څومره بېروزګاري ده اوس زلمی اوزګار دی سوشل میډیا ته او هر چا کزانله دغه شان د فیسبوک اکاونټ د په ټویټر باندې خو خیر ډېر زیات کم ملاویږي دا خلک او ورسره بیا چې دی په انسټاګرام باندې داسې قسمه رشتې دا زیاتې ملاویږي نو دا اوس ګوره یو د فیسبوک دوستي چې ده نو دا اته دېرش کلنه مکسیکن ښځه دا راغلې ده او ایزیلا فورس چې دی نو د اتلسو کالو د زده کوونکي سره نکاح کړې ده اوس اتلس کاله او اته دېرش کاله نو څه فکر مې کوو ما چې زمون په دې پښتنه ټولنه کې که د یوې پښتنې پیغلې عمر ستانه یو دوه کاله هم سی وي ایسو خپله هم عمر هم نه کوي بیا ورته خلک چې دی نو په چم مالت کې پیغور ورکوي وایي د نیا په ځای ده او نکاح یې ورسره وکړله ښه اوس دا بله چې ده نو 36 ساله امریکي خاتون نیکولین اسلام قبول کرلی او نوی نومې چې دی نو نورین ایښودی شوی دی اول دغه ټولو ته مبارکي هم وایو داسې نه ده چې کنې کم بغض ورسره ساتو بلکې زویم چې خدای دې موقع را جوړه کړي چې دیر ته لاړ شو د دیروجیانو سره دغه خوشحالي ونمانځو بونیر ته لاړ شو چې د بونیریانو سره دغه خوشحالي ونمانځو بیا زموږ خپله چارسده چې د امریکې نه ورته شپږ دېرش کلنه امریکانۍ راغلې ده نو چې د هغې سره دغه خوشحالي ونمانځو نو هسې خو دا خبره ښه خبره ده چې لکه ورسره نکاح کیږي خو بیا دې دا پښتانه د خپلې ټولنې چې د کومو پیغلو سره ودونه کیږي کوژدنې کیږي نو بیا دې هغه هم ومني بیا دې زموږ پښتانه دې ته نه فکرمن کیږي یا دې ته نه پریشانه کیږي چېره زه دا کومه جنۍ چې نکاح کوم نو ګنې ما ته به بیا د چمالت یا د خاندان خلک دا وایي چې د زیات عمر د پیغلې سره یې نکاح یا واده وکړو نو ټولو ته مبارکي وایو او دا څومره چې ازادي د دغه بار ملکې چې کومه جنۍ ده جنۍ اوس خامخا ده ځکه چې تازه تازه نکاح ده نو زموږ دپاره ټولې جنکۍ دي او د زنانو چې کم عمر دی نو هغه تعین یا د هغې هدف دا چې دی نو وی تر څلوېښتو کالو پورې هغه له جنۍ وي نو غرض مې دا دی چې لکه دا کومه آزاد خیالي چې د دغو زنانو سره کیږي خیر دی دغه شان چې دی نو کله نا کله د خپلو زنانو سره هم دلته کې داسې هغه کوئ دې پارکونو ته لږه مخه ورکوئ لږ یې چې دی داسې کوم هوټل وغیره ته بوځئ که نه نو مونږ د بهر ملک د زنانو سره خو هر څنګه وخت تیرولو ته تیار یو لکه چې لکه پکې کارډ بیا مسله ده دلته پکې دې زلمی چې دی نو بار ته د تګ مسله ده نو هغه چې څه وي بس ټیک ته بیا میډیا ته هم مخامخ کیږي انټرویوز هم ورکوي خو که زمونږ خپلې پښتنې کله تصویر وویست او اسه په غلطه کې هم کله وایرل شو نو بیا ډز مسلې چې دي نو ورانه نو سې دا ټرند مې کته ما چې ډېر زیات په تیزه سر روان دي او راتلونکي وختونه کې به تاسو دا وګورئ چې په هر هفته کې به لس او پنځه لس بلکې کېدی شي چې بیا د پاکستان چې کومې ویزې وي دا هم ډېرې زیاتې ګرانې شي او ډېرې زیاتې په مشکل باندې دغه بهر ملکۍ خلکو ته ملاویږي بهر ملکۍ چې کومې زنانه دي خو سې زه د دې زلمو دې ټریک ته هم ډېر زیات حیران یم چې ظالم بچو فرنچ زده کړې ده لکه انګریزي خو د ټاپ لیول خو بیا اوس چې کوم پکې لکه د چاینیز سره نکاح وکړل نو چاینیز لکه جبه دا ډېر زیات ګران کار دی نو هسې هغه کومه چې کریټیو سکلز یا هغه کمیونیکیشن سکلز دي نو هغه هم زموږ د زلمو ښکاري داسې چې انتهایي زیات خپدي دي چې د خپل غرض او د مقصد دپاره هر څه کوي نو ګراني ده بېروزګاري ده
او دغه بیروزګاری اوس زلمو ته دالار ورو خو دلا چې په دې وطن کې خو اسیوم ګرانی ده او وخت تیر ول چې دینو دا ګران شو نو خو به دا وی چې اوس د بهر ملکانو سره واده وکو او بهر ملک ته نه مخ وکو وی لګو که شو خو زما په زړه یا زما ځین کې چې کومه نکته وي ما به دغه ټوله کلیر کول غوښتل چې ترند ډیر مخ په بر روان دي ډیر زیات مینه او احترام والسلام.